د پښتنو سازه سه آسان نه دی ورکول د پښتنو سه آسان نه دی هر دښمن مسر خوړلې دی برباد دی او پنجابیان او وهابیان دې ځان خبر کړي هر سنگر د پښتونخوا جلال آباد دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پشتون اولسی تحریک دیر قدرمن درین مشر ڈاکٹر سید علم مسعود خان اور سرا دسرا پدہ تحریک سے شامل ملگری او پتالار سے نوست دیر درونو سپنجیری مشرون امزیلی ورینا او دی میرا لیڈیز خوائندے دے تو سے ٹولے پہ اجازت سرا تو سے ٹولے ڈیرے شکریہ ادا کروں خدائی پاک دے تو سے قدر کو آلا دے تو سے عزت کو چے تو سے مشتا مکا روکڑا ملگری عزیزوں نے پشتین قوم ڈیر واسی تاریخ لری پزرگنو کو لے تاریخ لری دے دنیا ڈیرے جابیرو نے ظالموں نے کا مغل ہو کا فرنگ ہو کا خلق خان ہو جنگز خان ہو دنیا وے فتح کولا ملگری عزیزوں نے دے میشتوں سے ایشیا تقریباً یورپ تقریباً ٹولا دنیا مقام مدینہ کا بے زشوئے ہوا یو واحد پشتین افغان وطن ہو چ پدابون دے چا دائمی تسلط نش دللا ملگری عزیزوں نے سکندر اعظم چیو ڈیر زیراور سڑائی ہو دے ٹول دنیا دے فتح کول خیب یلی دلاو خو چکلا دے ارتلو ملکی نے فتح کول او دے پشتین افغان خور تر گڑے دے بے داز ایشے دائی شاخش داز ایشے دائی شکست خوری دے تخپرا خپلا میر پخات سے لکھی چھ سکندر اعظم تو خود سکندر اعظم یہ تو خود چا بچائیے تو خود دنیا فتح کوئے تو پدہ وطن سے ویلے شخص لے لگ گیا ہے دائی پہ جواب سے میر تھا لکھی چھ میرے تو خود یو سکندر اعظم پہ دکڑا دا دازی سے ہر بچائی سکندر اعظم دا ملگری عزیزوں نے وقت کام دا ڈیرے خبریں کول نہ گڑو خدای واد وی خبر دی بدقسمتی سرا آغا پشتین افغان قوم چه دی زرگونو کول تاریخ لری آغا فرنگی بخپل سازش بونده تقسیم کرو بیا پانجو پی آغا سی میش تقسیم در تقسیم مستلی دی میشا دویل زیلے و بلوچستان شه گاڑی شوگی دی دوی زیلے اٹکو میا والی پا پنجاب سے دی دیمیرا وہ ایجنسی ہے فاٹا آخری دیمیر گلگت بلدستان علاقے چھے دی چائنہ سانکیانگ صوبے سر امیل ویری دیمیر سالیر ویر زلے داغا زدہ خبر کون پشتنخوا وطن پشتنخوا قوم دا خبر کئی چھے دی دغی دا ایوا منتخدہ اسمبلی جوڑا شی خپل قومی ملی وحدت دا اتا ملاو شی او دازی شے لویا پشتن خواہ گریٹر پشتنستان دا جوڑ شی ملگری عزیزوں نے دیمیش وطن دے قدرتی وسائل نڈکتا اللہ تعالیٰ پا سورہ رحمان شے چے سمرا نعمتینا ذکر کردی دی دا ٹول نعمتینا دیمیش پا وطن شے موجود دی دازی شے عزیزوں نے پا کارک شے پا کڑا پے شے پا شاکردارے شے پا گرگوری شے پا ماکوری شے دیر زیوت مقدار سرا تیل و گیس تی پا کارک شے دیمیجا خوائن دے مائن دے پخے و پونی اٹیلائی مڑی پختن دے پورا گیس نشتا و پا دویسا وی میلے بوندے لرے ملتان و فرمان گیس چے کی ماتو سلطائی شکی دو گیرے گیس دنی بھی میشتا خبر اکائی چے دے پشتنخوا وطن پا وسائل بوندے دا دے پشتنخوا دے بچیوں نے واپ دے پشتنخوا دے وطن دے بچیوں نے دے عزت دے روزگار مسئلہ حل شی دے صحت مسئلہ دا پا حل شی ملگری عزیزوں نے ٹیم کام دا ز
پښتونخوا ولسی تحریک ته د یو تجویز د یو خبره کوم چې په دغه د تحریک ته یو داسې تحریک جوړ شي چې په داسې د متوسط او د لوور میډل طبقه خپل یو منابلی وي چې داسې نه وي چې د بلادست طبقه په دا باندې یو اجاره داری وي دا د داسې یو کې قومي تحریک جوړ شي دا د مو یو دا په اخر شي دغه یو شعر می چې هار د ګلونو د حمزه په قبر مغړوي هار د ګلونو د حمزه په قبر مغړوي حمزه روړی دی کفن کې د پښتو ګلونه امیر شهاب ورغزی ایجنسی نه راځي او غی سره سکینه رحمان خور ته خواسته چې جنرال سیکریټر زموږ اخرنه سپیکر او هو زموږ ملګری نه هیر شو سکینه رحمان کتا سو سټیج ته راشه شروع کوم په نامه د خدای چې ډیر لوی بخون کوه مهربانه دې ټول ناول زدا لرو بر درانو پښتنو مشرانو ته د زړه د تر نه هر کله نیکی هلی نیکی پرځوانی وړاندې کوم خپل میندو خویندو ته وړاندې کوم خپل کشرانو ته وړاندې کوم زب یو شعر وایم کسورت د محمد نوې پیدا پیدا کړي بخده نوې دا دنیا د مشد نه می والله کې رکیږي زدا داسې نزولی اوماتیم ټول ناول مونږ د حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم اومتیو مونږ په دې یقین لرو خو په دې دنیا دا فخر ایشا فخر افغان حضرت باچا خان بابا فالوور دیو مونږ په انسانیت یقین لرو مونږ په خدمت یقین لرو مونږ په اورولی په مینې یقین لرو نو زبستو خبر یو کم دې ټایم بزنا علم مشرانم ناسي ټایم هم ډېر کم دې سورج مخکې ز پارلیمنت ته تلو ما یو جلسه می کته یو اجلاس ته تلو ما نو ما اجلاس کې وقتل زمون مشتان می وقتل سو غبونه لګول چا خوبونه کول نو ډیر زیات افسوس رالو نو زه خپل مشتان نه یو سو خبر یو کما چې بس تاسو مونږه پارا د وش په تکاله ډیر زیات کارونه وکړو خدمت وکړو خو مونږ یو ته د مکرا کی زکه اخیری سنچری دا مونږ یو دا پاکستان څنګه چینج کوو دا ونه غوښتنه کوو چې مونږ ته یو ته د مکرا کی مونږ د مخ کی بوزي نو ان شاء الله دا په فزر باندې مونږ پاکستان کې ډیر تر کې راو دي ان شاء الله او یو اخیری زبا یو خبر یو کوم اخپادا خبره به ختمه کوم اے پښتنو د خدای د پاره د نن او پی جندې اے پښتنو د خدای د پاره د نن او پی جندې ستاسو د پاره به ځان نه پیغمبر ناراضي نه پاره نه باجون کې دا عنوان پاتې دي د پیغمبر اصلي وارث بس یو پښتون پاتې دي او غنی بابا اخیری کې وای فلار شه فرشتو زمانه سغوړی او چا کړي حساب د دیوانو سره مونږ پښتانه دی ودی مونږ سره به یو حساب دی کوي نور مونږ سره چا سره مونږ سره څوک هم حساب نشي کولای زه وینم چې تاسو د مونږ بشرانه ان شاء الله مونږ تاسو کشران یو سکه زما خدمت دی سوي مونږ به کوو بز خپل ز پاکستان لیډرانو نه کاغا پیپل پارٹی را کا عمران خان صاحب دی او کا مولانا صاحب دی کا سرج الحق صاحب دی نزاغونه دا اپید کوما چې بس تاسو موږ لپاره ډیر څه وکړل خو موږ اوس فیوچر لپاره موږ ځوانانو ته موقع راکې چې موږ مخکې راکوم او دا وطن خدمت وکړو ډیر مننه تشکر سکین رحمان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه اول کو زه د خپل د عارسي مې د پښتونخوا د عارسي مې راغلي ورونو ته مشرانو ته کشرانو ته په خیر راغی په خیر رالی مې په خیر رالی او ستړي مشي د پېښور ښار ته بیا زه د مهولسي تحریک مشر مسعود صاحب ته دا مبارکباد ورکوم چې هغه کومې علي ځلې کړې وې د خیبر پښتونخوا د پاره هغه هغه سر ونیوه خو زه شکریا په دې باندې ډیر ادا کوم چې هغه زمونږ د قبایلو چې کوم आवाज اوچت کړو او نن چې زه ولاړ یم ستاسو یو قبایلی خور ستاسو په وړاندې زما خبرې ډیره وړې خبرې دي خو زه ډیر فخر محسوس کوم چې زه تاسو مشرانو ته ودرې دم او زه د خپل قبایلو یو څو ستوند ستاسو وړاندې کې دم ټول نه اول خو زه دا لغه کوم چې زمونږ د قبایلو ګنا صدا مونږ ګناګار په څه خبره یو چې مونږ په شناختی کارت کې مونږه ګیرو زمونږ د قبایلی ورونه د پنجاب د هټک نن شي اورېدلې چې واوري او د هغه شناختی کارت کته شي وای دا خو قبایل دي دا خو علاقه غیر دي دا خو دهشتګر دي نو هغه به په هغه ځای کې نیولې چې شناختی کارت دفتر تلار شي نو دا هغه شناختی کارتونه به په دې باندې بلاک شي چې دا قبایل دي د دې نه علاوه
د انزمام او دغه خبره کومه چې مونږه دی په مونږه د اویو کالونه مسلط شوی افسیار دی اوس ستاسو په پلیټفارم نه د دغه کومه چې زمونږ نه دی افسیار نور ختم کړی شي صرف په نوم رانه ختم کړی دی او تر هغه ورځې نه چې خاموشه شوی دی بیا یې دا نه دی ویلي چې یا انزمام کیږي او یا بیا افسیار ختم شوی دی مونږ نه دی افسیار ختم کړی شي مونږ نه دی انزمام وشي مونږ دی په صوبا خیبر پښتونخوا کې شامل کی مونږ ته د پاکستانو نظر وکړی شي مونږ ته د مسلمانانو نظر وکړی شي مونږ دا پښتنې خویندې که راوتي وو نو د ډېرو سختو نه پس راوتي وو وایي که د ظلمونه پوره نه شوه نو ګرانه وطنه پښتنې به دې ګټي مونږ پښتنې راوتي د دې دپاره یو چې ستاسو د ورونو څنګ په څنګ ودرېږو او د خپلو ستونزو مخنیوی وکړو او خپل حق په ډاګه باندې وغواړو مونږ له د خپل عقل راکړلی شي بل مونږه کم پلیټفارم کې زمونږه سیاسي اتحاد ته د کمر راغون شو او هغوی اواز وکړلو نو زه اوس نن بیا هغوی ته وایم چې د خدای دپاره چې رستو کېږئ مه اوږده کېږئ مه راپاڅېږئ او بیا یو ځل کېنئ د دې پنجابي په سر او د خپل حق د ښه په نه راباندې وغواړئ او مونږ له خپل حق راکړلی شو او په آخره کې زه دا وایم چې وای حمزه بابا وای چې وای اغیار چې د دوزخ ژبه ده مونږ به جنت تم د پښتو سره ځو واسلام ډېره مننه سکینه بیبي مونږ سره اخرنی یو څو مبارکې دي چې د بهر نه راغلي شوي د دې نه مخکې چې زه د پښتونخوا ولسي تحریک مرکزي مشر ډاکټر سید عالم صاحب راغواړم د هغې نه وړاندې زه غواړم چې دا پیغامونه چې کوم د بهر نه او دلته نه راغلي دا تاسو ته وړاندې کوم ډاکټر فوزیه رؤوف د امریکې نه پیغام رالیږلی دی چې پښتونخوا ولسي تحریک ته مبارکي وایي او د هر قسمه ملګرتیا او د ډاډ ورکوي او ستاینه کوي چې په نن په دې وخت کې داسې قسم هلې ځلې کوي او د پښتنو د حق لپاره اواز اوچتوي د دې سره سره د مومند جنسې شهروز خان رئیس خان او محمد کامران چې نائب صدر دی د پی ټی آی د چې کوم دی مبارکي ورکي پښتونخوا ولسي تحریک ته دې سره شاه مزدور ښه د مومند جنسې نه چې د مومند سټوډنټ ارګنایزیشن د طرف نه مبارکي وایي دې سره د پروګرسیو سټوډنټ فیډریشن چې کوم دی د طرف نه را کامیاب غونډې مبارکي ده او د ملاتړ اعلان هم کوي دې سره کامران پښتونیار چې دی پښتونخوا سټوډنټ ارګنایزیشن په خبر لاله ښه مبارکي ورکوي د دې سره سره چې کوم دی مونږ ته دا دی پېښور یونیورسټي نه مونږ سره سملګري دي خو دا نوم دی مجاهد صافی او عزیر خان د دې طرف نه مبارکي ده او د دې سره سره چې کوم دی بلن اقبال ترکه سي دي چې سینیئر نائب